bodega. Cine ca? Dacă vândătorul e pamdi, da suki deși. Care cu porderi neca? Porderi cu deiho, delta să cai. De delta doar trei ore din delta proste. Ia sări cerdari. Sar vakti duty ale tele khanji. Ha. E dula? Cine ca? Da sări de nazar la nesata ha. Boli se, khair sha. Da kharab di. Să pata legi. Ce da soc te. Hamma ca se. Zoi pata ucum. Da ce zu. Da. Siri veni, tașa la bine la radio. Azi nu știu. Ji, nu vii să sucar? Gora bibi, bilkul da ta su khane dikuri. Ce zama pe jinai ta su chapa vari da, au biga ta su tani tarosti da. Pe kame jinai? De ce chapa? Zar na jana kava ma, ta ta papa ta va. Star dir lui lui apsaran, zama da por chai dure. Pe ca polisi ki da se dir lui lui khara kushta. Chani da hak, au de insat ta barak pe zan mizan. Gora bibi, zama tarim da fan da hunarman da sara de. Ha, nu te sandar gare, sandar e vei. Na, zan ne vei, zama jina kai vei. Sta su luri anu di. Bas, luna e ugara. Ugara se mătă, di ea ne di. Khpali luri anu mi ne di ho, lăgăl khpali luna mi sa te di. Tă pașa ke da nivele shu jina bu khabara khone ke, ce pa stăr bani sandar e vei. Ho ma gădi. Pare că ai o zi mai zmar lunga. Oh, ha ha. Razi mă zi. Gure sfânta sa, ta să mă supe de vechi. Ci de femeie că sună, lidi spulis ta vale că. Tu ce stau să certa na care, na care că vă stau să care. Da, madam, da, să ne mai dăvete oare. Madam, please, chili. पसंदी तुम पागल सब जारी को माँ जान जान थोड़ा जन के कल यारी को जान जाना वो आया करे तुम जे ही पकपल वतन है वार्षिक चढ़ते है तो जो जो को पलो ये मुसाफिर है रवाना लुबिया मात सो कम दे खत पनवी पता करो लेकिन ओ को पसाड़ा पनवी का ना यार ولی مسافری نشوا خا نو بیا د خپل نه خپتا غیا کار می خدمیږي کار آها یا ته خدای دی خوار کا نو فون ما کړی دی او کار ستا ختمیږي یا خو او زی خو به زما د جیب نه بڑا نو څه چلو شه مشر روړ دی دیم یا یار خو دی ممکن نه مړه پتا خایا اس بیټیشن مغه گیگا यार तभी हुए करे जो पलवे मुसाफरे बड़ा मुकामों को गोरा बेवकूफ साले आज खपल कार खत्म है मैडम तासु खबर पसर स्तर को खुद उस सुखो ले शुम गुरे इंस्पेक्टर से तासु माने पीजने खुदा खबर تاسو کومار سګومان نه سوري میډم دا څه خبر نشته زه تاسو ته ډیر درنه ګورم زه دا ویم چې زه ګلونه خرڅوم نه زه د ګلونو وږمې ویشم نغمې او سندرې بالکل منم میډم زه سپا او کره ځم زما جنکای غلط کار نه کوي هم ستاسو خوشحالی درنه انسپکټر صاحب تاسو چې نسی نو دا غلط خلک ونیسئ کوم خلک چې ګران پوشی دی کوم خلک چې په خوراک کې ملاوت کوي کوم چې معاشرې ته نقصان رسوي میډم بیګا زموږ یو ایس آی د موسیقۍ په محفل چاپه والی وه
واغی هم دغه فنکاران راوستي دي او چې څنګه دانې ته راواسته سمدستي بې پرچې کټ کړي. ما ته پته ده، خبر یم. تاسو پته وي، په اخبار کې خبر لګېدلې دی. زه مجبور یم اس قسمه رشته شما رشتې. انسپکټر صاحب، نورې خبرې پرېږدئ. مدام تا خو دې زه صفا او کرا خدای يم. اخو يم. دې بیا داسې دي. داسې څه دا دی؟ ګورې مدام، زم صفا او کرا باندې. آی ام سوري، دا ډېر یو پاتلا. وګورې څه؟ دا چې له کومه ځمانه تا کاوه. बदले कर दिया जी सर ये हमारा दसों का ची देगा ऐसा ही कार्य ची कर मुझे लेट रावत तू जी सर बच्चन कर चले जा अभी बराबर है नारी जमान कामी दौर से दे चिमटे से लेके जी सर अब मैडम I'm sorry क्या बात है इसमें बंद रहती है दरअसल ना दो खबर داسې نه وه کره به نو زما خوښه مهمه ده. ها دا واخلې چې حاضر درته راغله نو زه به دې بلکل ټیک ده راویلېږي او خا زه درته رنګ کوم. خا راځي چای ولګه. راځي او تپوس ته نوکم دته پوښتنه ما مخکېم کړې وه خو تا ما داسې خاطرخواه جواب نه و راکړې. ته په دې خپل روزګار کې د میاشتې څومره بچ کوې؟ ته زما خبره نه اورې سرجي. چیم یه خیلی چی هستی؟ رضیه مال زما ده خبری جواب راکا ده زما ده خبری جواب نده. دا چیم یه پزلو مانه خواه لگی دا پری بچی دا چی هست کن گوره رضیه زیو زلتا تا بیاویم دا تا چی سکه ګوره کنه ما تا ته ویلي دي چې زه ستا هر قسمه درنو وړو ته تیار یم. سرجي زما د ژوند رانه زما د عمر سره سم دی ته به تر څو زما غمونه جاړې تر څو چې ژوند وي تر څو چې بس نه سرجي ستا په زړه کې چې څه دي هغه نشي کېدی. ولې نشي کېدی؟ څنګه نشي کېدی رضیه؟ په دې خبره به څه پوهېږم. ګوره ما هم لږ پوهېږي که نه رضیه چې بس ته دومره پوهېډېرې چې زه خپل درانه په خپل اوچتولی شم. نو بیا زما خبره مور رضیه چې زه به هېڅکله تا داسې درد بدر خورې په سر ګرځېدو ته پرېږ نه دم هېڅکله نه.